کچې کومونو هغه به غزاګانې کولې او ډېر غټ یو بادر دا علاقه هغه نری انګریزانو نه خالی کړل انګریزان نه دا علاقې ټولې چې کوم دي هغه دلته غزاګانې کړې دي او ځای خالی کړې دي ټولو نه مخکې خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تقریبا چې زمونږ څومره یاد دي د کاله ډاکې نه وروسته چې کله تورغار جوړ شو کولمبي ځل په فرسټ ټایم یعنې دلته نه میډیا والا راغله بغیر السلام علیکم ګرانو کتونکو او اوریدونکو زه سنگنحان ومن یم یو ځل بیا تاسو ته د ریډیو امن 88.4 د پټاګرام د فیسبوک پاڼې نه مخاطب یم او دا وخت کې موږ روان یو پروګرام لا یعنی د کلی په کلی پروګرام حجرې لا چونکی موږ دلته سٹارټ واغستلو دا اغاز حدود تا نه منګرای ضلع تورغر ته نو هلته به موږ د اغزګی د مشرانو سره د روډونو حوالے سره د دهازګی د تعلیم حوالے سره او د اغزګی د مسلو د شانتي هسپتالونو الټ سکولونو سسر د حال دی د روډونو هم ته پد جده روډونو خراب دی په دې د دې حوالے سره به هم خبرې کو دا پروګرام چون کی منګه شروع کړي دي زمونږ په دې پروګرام کې دغه مقصد چې منګه د اغ علاقو ته لړ جوړ پروګرام چې کوم خو شې علاقې د هغزګی ستونزې مسایل چې کوم دي د هغزګی د مشرانو سره کینو ناستو ګرو سره لګب ولګو او د هغزګی د مسایلو ته پوسو کو نن هم دا تورغر ته موږ روان یو ورته نو الته د هغزګی د مشرانو سره د هغزګی د روایت او د هغزګی د کلچر د هغزګی د مسلو د اډوکیشن حواله سره خبرې کو او تاسو موږ سره په دې ویډیو کې پاتې کیږئ تونکو اوریدونکو دا وکه موږ سره هلال یوسفزی یعنی د حجره پروګرام کم زموږ چې مشر د سینیر مشر چي دی هغه موږ سره ولال دی دا وینه هم تاسو کو چې آیا تورغر د روډونو لخوا خراب دي او د حجره حواله سره هغه موږ ته سویل وړي جی هلال صاحب السلام علیکم سنگین خان بھائی سنگے خی جوڑے ٹھیک ٹھاک سنگا چمنگا یو عہد کرے دے او یو پروگرام مونگ شروع کرے دے حجرہ پہ حجرہ دغا پروگرام زمونگا ضلع بٹاگرام پہ مختلف کلو نا یعنی شہرات مونگا غسی دی آغا پروگرام مونگ دا سے کہو چھے کم کلو نا منتا ٹیلیفون راشی او کم خلق ہوئی چیر تا زمونگ حجرے تراشی زمونگا دا خواہش تے چیر دا کم زوڑ کلتور چھو کم دو حجرے حوالے سرا نو چې دا دوباره بیا هغه پوزیشن تر راشي زمونږ خپل لا کوشش دی او کوم مسائل چې دي د هغه علاقې نو چې هغه د کوم سیاسي او کوم واکداران چې دي حکومتي واکداران چې دا مسلې د هغه غوګونو ته د هغه سترګو ته مونږ مخامخ کو نو راځي چې زو او ان شاء الله د آغاز حدود تانا منګړی ضلع تورغر او منګری کلی د او د اغه د په کلچر او د اغه د مشران سره ملاوی او اغه د نه بعد یعنی چې سم پروګرام د مونږه کلی په کلی حجره پروګرام مې ان شاء الله اغه مشران سره ملاوی جی صحیح ده ډیر ډیر مینه بالکل ګرانو خبرمن اوریدونکو تاسو مونږ سره په دې ویډیو کې پاتې شئ
अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कुतुंग को उरीदुंग को मंगा दावा के तोरगर मंगरे की मौजूद यू डिस्ट्रिक्ट तोरगर मंगरे के ददीज की मशरत मंग सरनास्ती मंग बदा हुई नदीज की द रिवायत तो ददीज की द कल्चर और ददीज की द मसाइलो हवाले सर खबर या तरीको मंग सरा जोराब खान नास्ते अवी तरफ थोड़ा निकी कुछ अवी मंग ददीज की मसाइलो बारे किस से वेलवाड़ी अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम जी कब संगे खे अवल खुरा द पूरे नु वाले खबर زمان زوراب خان دے ندیم منگرائی اسے دن کے ماں قوم خون خیل امنا دلتا جی جی دلتا زمونگا خون خیل قوم مانس داخل کیا دی گیا ہو زمون نکے چی کمون و اغبا غزاگانی کولی او دیر غٹ یو بادر دا علاقہ اغو میری انگریزانو نخالی کرلا جی انگریزان ندا علاقے ٹولی چی کم دیا اغو دلتا غزاگانی کردی او دائی خالی کردی جی نو بیا دلتا کہ زمونگا دار منگرائی زما ته خو دومره خاص ځاګه نشته خو دری منګرای خلک چې کوم دی نو دا یو ډېر بهادر نر قوم او دو چې داسې یو ځای د تللي دو سره به د مشرانو دوای نو په هغه دوا سره جرګه کې تللي که په هغه پخوانۍ زمانه کې په لښکرو تللي که څه دو خبره کړې نو هغه پخوانۍ زمانه کې دو پایا راغلي په عزت سره دا یو ډېر نر بهادر قوم و ولې اوس حساب دار چې مخکې دا علاقه وه جنگ جگڑا بہت یا بدا سی سے خبر دا قوم برا پاس فریقین بے رہو نہیں سلا یا وہ سلحا رغبت بے جرگے والو جی جرگے سسٹم وہ سم آگا الحمد للہ زمون بیام دے جرگے سسٹم چلی جی نو وہ سا کلا چی دا لگا شو زلا شو نمون خوشحال شو منگا یارا دے دا علاقے با ترقی ہو شی زمون با سکولو نا جوب شی زمون با روڑو نا جوب شی زمون با اسپتالو نا جوب شی زمون تا بدی اوبو سہولت شی زمون تا بدی بجلی سہولت شی جی ولی آگا ہم آقا حساب سر دے نا س پکی سا نوے کار شو 2002 کی زمون دا روڑ وطل لے تا سو پخپل بدی روڑ مانی را لے 2002 کی دا روڑ وطل لے دا یو تنظیم والا وقت کر لے نو آگا ہم دا غسی حل لے جی پا ہر موڑ کے چکم دے نو گاڑی ریوس لگئی بیا پا دی من سو پی ریٹانڈا ریوش ہوئی او دم را دا گا اوشلم نگاری او سڑے چی رازی نو ایزبا پا موٹر کی رازم خلا ترو سا آگا موٹر کی ما سو کنل دا جی بغیر زمون آگا پورویلا گاڑی را دی تازو دا روڑ خبر اوکلا منګ راتلو زوم او هلال صاحب او حیات او یو ملګری اسرائیل ته بلم دا شو ملګری چې پال هره صادق صاحب صادق صاحب راسا یاره هلال صاحب ته خاندلو مل جدا مخ راځو د خپل بایکونه چې کوم دا پروډکشن کې راوړو زګ دې مخ ولاړو دای مخ ګور زمونږ راتلو شان نشته دي نو دا راتو چې دې زګ دا روډ چې کوم دی ډیر زیات خراب دی مونږ ته هپته ولګی دا روډ به انتها ډیر زیات خراب دی یعنی دې زګ کوم مطلب چې ناظمان دی یا مطلب چې حکومت چې کوم دی هغه دې دې باره کې څه ور کوي کنه کوي نو د تا تما سو چې 2002 نه روا خلا ته روسه پوري جی په دې روړ باندې چې ګم دې د دینه روس تر ورونه وتلی دی هغه په خشي دی او زمونږ د 2002 نه روا خلا چې کم یو راځي وي بس دا پوخت چې کم یو راځي وي دا پوخت نو تر اوسه تاسو په مخ لري دا جی د 2002 نه تقریبا 22 کال شو کافی کال شو کافی وا خوشونه دی کې دبي ورته هم صحیح نه دی ولې شي نالای ورته هم صحیح نه دی وتلی جی دا غی صاحب ته تاسو په خپل او جی ها دا خوشو دا روډ خبره بل دا چې وختي مونږه غب لګولو یو کس پکې خبر او کړه چې دلته مونږ خپل بجلی جوړو آیا دا خپل بجلی تاسو څنګه جوړوي دا خو د تنظیم والا چې کوم دی نو مونږه جوړ کړل دا بجلیان جی د دې کې لامبیا چې کوم دی نو کاته عبد الله جی سره بجلی جوړه شي دا هغه نور سوګاری مخبزر بجلی جوړه شي دا بیا دې هغه نور سوري محمد بجلی جوړه شي دا جی بیا دې هغه نور سو پارس خان بجلی جوړه شي هغه نور سو داری فیس بجلی جوړه شي دا نو لکه موږ اگر دی وړي میکا سونی بجلی ان غزان لره وشتي دې دم لري چې 5 واټ بل بلې پانټا غن شي چلاولې فرج غن شي چلاولې سری غن شي چلاولې خو موږ دم لري چې پاغه منی غ خپل گزاره دې رانه کو خدار ته دې بجلی لوډ شډینګ شته کني شته مطلب لوډ دې لکه دا چې اوس ما ذکر سلور بجې غورا واړو لا بیا کې چرته غم خادي وي نو پاغه ورځ غونه بنده جی یا غم شي یا په دې ځکه خادي وي نو هغه ورځ باندې غو نه بند او نور چې کوم دی نو بیا سار ملتا تنه هغه جی بند کی بیا ما ذکر سلور بجې را جی جی حدره ته د دې ځګي موسم حواله سره یې مونږ راتلو تاسو وختي ما ته یو خبر وکړ چې مونږ دلته پنکې نه لګو بټګرام کې هم موږ د ګرمۍ نه تابو شو ټایم روانه خلره روانه اکثر
پروگرام کې ناس ته مدا خبر کوم چې په مخ والا دا چل لا چل لے تاسو ماشاءالله بغیر د پنکینه د وخت روي هواګانې قدرتي نزاري دي د بغیر پنکینه تاسو وخت دي چې د موسم حواله سره تاسو ګرانو کوتون کو ردونکو تو چې اې دې چې موسم څنګه دی د دې د موسم خدا دې چې لکه تقریبا دا اوس جون نارواخ لګو هغه اگست پورې چې کوم دی لگا ډیر گرمی وی خو بیا دا سی خاص گرمی دلته نه وی جی نور دم بغیر پانکونه دلته گزاره کیږي پانکې ضرورت لا سی خاص نه وی مجبوری دا ویول نه ضرورت خو مجبوری دا یو لا سی پانکې نه وی او گرمی بیا په دیاغې نه روسو چې کوم دی نو د دولسمی میاشت نه زما یاداش کې کوم دی زما تقریبا 52-52 کال عمر دی تجربه مړه را دی زما یاداش کې کوم دی نو لکه یو ځل یو لسمې میاشتې په 22 تاریخ باندې دلته واوره شوې په دې علاقو کې واوره شوې دي زموږ په دې علاقو کې او بیا چې کوم دی د هغې نه وروسته بیا زما هلدا درې کاله وشله د دې نه مخکې په د یو لسمې میاشتې په 17 تاریخ باندې دلته کې واوره شوې ده نور دا دوه کاله مخکې نه خبره ده دوه کاله اوس په دې مطلب دا تیر پنځه کاله مخکې نه تیر کال چې کوم اوس دا جمع تیر شو په دې موسم کې ورنه وشي وي دې کې شوی و تقریبا پیل میاشتې په دویم تاریخ باندې داسې واوره شوې صحیح صحیح ها دا راته وایې د دې ځای مطلب تاسو وختي ویلې چې تورغر منګرې لکه یعنی دا خو ځان له زله ده د بټګرام نه ځان له زله ده موږ دلته په لار راتلو ولته چوکې مو فهم وي زله د دې ځای مطلب تاسو کوم چې کوم دی خون خیل کوم دی تاسو جی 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 دلته مکمل ټول آبادی څومره ده خون خیل دلته تاسو ټول یو خلک کې رشتہ داریان کو پرې کې پردي خلک مشتا تاسو کو دغه شندې ګان کو تون کو اردون کو تلګه واضح کړ نو ډېر بخوي جی دې کې د سې صاحب دې چې پني منګرای کې موږ صرف منګرای او لونیاو لونیاو کې لاخه ما خاطر کې شته دلته چې کم دینو موږ صرف خون خیل پاتې کیو صرف یو کوم پاتې کیو یو کوم پاتې کیو جی دې کې موږ سر نور بارایس قومونه نشته پردي خلک وګینې نشته بقایا دوه سالو پینځه کسان چې کم دې موږ سره زموږ لرون نکونه دی وختو جی گجر قوم یو دوه درې سالور کډی پاتې کیږي خو نور بارایز مونږ سره څوک نشته مونږ ټول یو قوم پاتې کیږي جی ها دا خو خبرې موږ له استاد د قوم والي سره اوس په لګجرې سیټ تر شو چې زموږ پروګرام کلی په کلی اجره دی دلته اجرش تک نشته دی دلته کې زموږ دا اجره وا او منګرې کلی کې اجره وا اوس دا خلک خور شو نور مصرفیات زیات خلک خور شو او اجره چې کوم دی نو دا اجره منی اوس بیا موږ شروع وو خپلې پیسې په خرچې کوو دا اجره بیا جوړه بیا غلط دا اوس چې بګه موږ نه شو دا اجره دا وايي تر زر جمعه هم دی ها دا اجره اوس موږ بیا جوړو او بیا موږ غزور کوشش وو ان شاء الله چې دا باغه زم مشرانو چې کوم دا کوو اخر طرف ته موږ زو ان شاء الله نه دی زور کړتور به موږ جوړو لکه کم چې مطلب هغه پخوانی ثقافت پای کې مشرانو کشران کې نسل کشران او پوجره کې از دکړه کوله او د ال تبا د کشر او د مشر لحاظ به ډیر زیات کېدلو د مشر لبه عزت چې مشر به اجري تراله کشر په پاسه دغه مبارک کې کوو هغه به چیر او له غضب مطلب غم خادیانه بد کلی کیږي پای کې به تنظیم په کلی کې پای کې به هر څه کېدل آیا دل د کم کشران دې کم د اوسنه کول چې دلته آیا د دې مشرانو عزت کوي کنه سره وسم الحمدلله مخکې به هم دا خبره وه دلته به چې زموږ مشران راله نو هغو به چې خبره کوله یا به د جرګې څه خبره وه هغه به زموږ مشرانو کوله جی موږ به بیا د درې څلورو کل دا چاپېره درې څلور کلي چې کوم دا زموږ د منګرای چې کوم دی دا په پګرای کور باندې یادېده جی دا زموږ ډېر مشهور دغه دا د پګرای کور دی چې جرګې څه سیستم وه هغه به د دې ځای نه جوړېده حالانکه دا دیشان خلک دا به هم زموږ دې ځای ته راتلله د دې ځای نه به د جرګې څه مسله وه هغه به د دې ځای نه جوړېده لکه جرګې به دلته راوړه دلته به جرګه راوړه صحیح صحیح د دې درې څلورو کلو لوڼیاو منګرای کمی سر ډیرای بارا بانډا دا چې کوم دینو د دې جرګه چې کوم دین دا زمو په دې زینو کې دل په دې منګای نه صحیح یو تپوس نو وړیر کوم بل تپوس مې ذهن دراله ال دې ته دا تورغر ولې و دې علاقې ته د دې د غرونو تور دی ګایا سوجه کې دي شي دا ما ته لګ وځه ته دې وځه ته کوي ګرانو کوتونکو ته پته ولېږي دا ناس خلک د دې ته وبال لډې پته او زمنګ دې ورودونکو کوتونکو ته پته ولېږي چې دې ته دا تورغر علاقې ولې وایي دا په څه باندې مشهور شوی دا دې ته خدا تورغر په دې وجه چې دا د انکو زبان یو لفظ دی لکه دا کالا ډاکا
مخکې به دې ته کاله ډاکه وی کاله ډاکه به ورته وی کاله ډاکه به وی انکو زبان یو لخت نو دا هغه کې به دې ته کاله ډاکه وی اوس خو کاله ډاکه ختمه شو اوس لکه دغه ضلع تورغر جوړ شو کنه لکه دغه نه بعد ضلع تورغر نوم ورکړی شو ضلع شو بیا ولا تورغر نوم ورکړی شو ضلع چې کوم دا زرداری په وخت کې جوړ شي را چې زرداری چې مخکې صدرون دا دی هغه په وخت کې ضلع شي را او زمون نمروز خان جی کوم دی هغه دی الله وبخي هغه لکه کوشش دا کړ دی زمون نمروز خان جی کوم دی هغه پکې ډیر کوشش کړو زرغول خان پکې ډیر کوشش کړو دی خلکو دا دی هغه وخت نه ضلع جوړ شي جی جی بیا زرداری حکومت چې کله جوړ شو هغه لمبه خیبر کو خون پا جوړ کړه او دی هغه نورست چې کوم دی دا زمون علاقه ضلع تورغر دی صحیح صحیح حدار تو ہے چې دلته په اوس په اجره کې کمی اجره چې دلته اوس کشران ناس تکي کنه کې هغه غم خدیان به کیږي کنه کیږي مطلب په کلی کې یو غم وشي یا وادي وي دغه تاسو یو ټولګي تاسو راټولېږي کنه راټولېږي تاسو د غم خادو سیستم څنګه وي زم د غم خادو سیستم دار چې په دې علاقه کې یو سړی کور کې غم وشي نو درې سالور راځي چې کوم دی نو هغه لا موږ خلک کوم دی روډای ورکړي جی او هغه دې چې کوم دی بار میلمل لپاره چې کوم دی الته تنظیمات کیږي او دغه چې کوم دی دغه خدای خبروم دادا چې دا سړي یو سړي خادي وي نو لکه غم چې زموږ او شنو قبر لا د زموږ کشران دا مشران کشران ټول چې کوم دی نو دا په یما سره په جمع زی په اتفاق سره زی جی او دا دغه کوي د خبر کار کوي دا چې واده وي دا چانه سو دی واده خبره وي نو هغه کوم د قصې حساب سره لکه دوی لکه ستاسو خبر نه چون لا ټول اتفاق برابر دی لکه دلته سره جنگ جګړه ټول کو یو قوم یتا سو سره جنگ جګړه سوک سپړ نه کیږي نا هغه ک دا کشران ته یو بل دغه شي خدا سي دمر کو دوه خبره نه خبره لکه دز دوس ته نه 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 زمون مشران چې کوم دینو هغه الحمدلله خدي لګاو کوشش دا کوي چې هغه جګړه مګر دې ته نه جوړه چې صحیح دا ډیر ډیر مننه تاسو خوشاله بالکل ګرانو کوتونکو دا واکه مون سره د دې ځګې د تورغر ویلج کونسل چیرمن سره ناشته السلام علیکم جی وعلیکم السلام کاکا جی څنګه ښه خیر دا واګه خیر دې سپ ته اول خورا د خپل نامو واخلې زمانو سات ملوک دی جی چې مانګره و سیدن کې ما جی او بیا مطلب پورا کار راکی زما دا کو خلک عمر دې سمر دې عمر می تو سفر کالا باتر کال بھائی جی جی اور ادھر دیز کی مسائل راتو ادھر دیز کی مسائل دی مسائل خود من داری پیر نہ خود من رول مسائل دی جی کہ پر رول تاس بخل عمر رہے دا ڈاکری تاس او پائی دیکھ یو ایم بی اے راجا کوئی تو بتاو کم تو باغ کم لا بیا کا ترو سا کار نہیں شے کنا جی لا ترو سا شیوم نہ جی اس لیے اگے دے علاوہ دے 1998 کے تمڑا رول وصل دے رول مسئلہ دا مخ کو ما لگا وا کہ رول 1998 میں دیو کا دا رول خدا جی 1998 نا روڈ زمون وتل دے 2017 کی بیا دا برنے وتل دے الان کی دا من دا چاچرا کر دے کسان من تو معلوم دے اسو ما جونجی دے خدای جونجی لری جی جی وجہ دار شدار کام بسات وتل دے کام نگرانی کروا کام منڈا کروا تکلیف کڑے نو روڈ وتل دے اس مطلب دے شتا پخپل وڑی دل پے روڈ تلاڑے نو ار دی گاڑی نخلی تکلیف روڈ خڑیر زیاد خراب ڈیر خراب دے زکا چے زمون اول مسائل دے روڈ دی دا موږ د ټیکسي نو ایم پی ای دا کوي کنه ځمانه یې سمای نو اړ یو چې سمای موږ رور بای غانان تاسو تاسو نه خل کوټه سه هغه څه وځه پوره تاسو لرو دا موږ یا په سالو رانی خرچ کیو په سالو دوه روپے خرچ کیو مونږ یو خرچ کیدا انا به خرچو نو بیا وټ باندې اوسې بیا ګرځي موږ سړي تی جنو مانه چې سړي څوک دی هغه وځه تانه په جنو تا وټ خو چې وړ دا ورکو ستا حق ته کنه بالکل حق مې دا ته سره فار ورکه خلک دا موږ دي کار نه فار ورکه نو ولي کار نه نو کار نه کی بس نه غلار شي بیا جو دا تاسو راونی سي موږ تاسو ولي کار نه کوي مې زه چې دا تاسو خپل اتفاق دلته نشتا خپل اتفاق شي خو موږ پرم چې پوری ځکه څنګه سړي یو سړي ځنی بس موږ هغه ماړه ټول پرم چې پوری شي کنه دا ته کوم خلک څنګه چې پرم چې پوری جی موږ دې یو اتفاق وکړو کنه ارث برابر من ټول پلان شو سیبا زه تاسو راتلو او خو شکریا دا کوم چې تاسو را راځه اول کیمرا ما ته کې خو ما وني درا بیا دا سړی ولاړ دی زه خو پیژن ما تاسو نومر ما نه راځي او زه ډوډې را شکریا دا کوم هلال سیف حیات خان مونږ دا خلک لک کښیو زګه کښیو په کچا ته مو دوه کښو نو مو له هغه سلاله شرا کې چې باغی من مو دوه کښو نه دا لالچ د بجلی در کې ضرورت در کې خبر دا کوم اوس کنه تاسو ما خبر دغه کړی دا 1998 کې وصل دی چې په خپل او ما بیا زما رو سلیم جان خان نو هغه مرده خو یو بخي هغه مرده کورو
نوغه ما سره نوغه ما صدر جوړ کړی زه بخوړه خزان چیو ما دا ورور چې موږ وخت کړی دا غور سره به وره ټوک وړی اور نو دا ځکه هغه یو بادر سړی غور سره به دا دوی ته پته نشته سلیمدان خان چې کوم هغه دا ورور ادا بس زخمي دا کړی زما تر زوی لري هغه ما سره او دلته عظمت شال دا نومې سړی و اګه تاسو دوه دا ونی سو اټن مګ موږ خپل له پراج جټوال نه پراج جټوال نه موږ خپل دمو نظر ګل خان راګړې غور سره وره جی جی او را کړې موږ د خپل ذریعہ څخه دینو مر څه سوري موږ جنو مر چې باکو سوري کې موږ ګوتې وړې کنه نو بیا هغه وځي هغه زر ګل خان تاسو به ساري ساري راک ما به تاسو ضرور باسي جی تاسو کوم خبر هغه پترو باندې موږ دارو پراج جټوال را کوم ګو واه بیا 2007 کې بیا دوراله دا زر ګل راغې چې کوم جنې به پن نوړې کوم جنې به نین نوړې اگر منگا او تو اخبر کور بسنگ اتا ماو اخکر لے زکا چی دی خلقو نگرانی پاکی اون کرلا یو بس را منگا دیر دقا اون کرلی خرول دا که منگا غزیت رسول لے بیا مد که اگر سیدان و غریبانانا اگر منگا تاویز منگا پس پریدو نمائی چی نپری بزور روی نمونگا بس منگا رضا و بس بزور نپری جارو مپری رئیس خبرانا دا اوس مطلب ہے جارو لوم نیمگڑے کے پروتے پروتے کنا کانو تو ہوا ہے کہ شے کہ جو پروتے کنا پروتے کنا آواز اندر اجی گرے کھا گول سر ہو رہا ارولا نیمگڑے کے پروتے تیز ہوئے تیز تیز ہوئے نیمگڑے کے پروتے گول سر ہوئے تیز صحیح نوزل تاس دا خبر قوم تاس ڈیرے نہیں مانو نا کہ تاس منگا ویاس کو لو کو تاس شکریہ دا تاس منگا منگائے والا کہ دی سوئی تے تاس منگرانن واتائی او موږ ستاده پر رالو او نه خبر دی کوه او موږ ترګر دا مسائل دي دي دا کم چې ګډ خلک دي دا وډونه چې تاسو ناخلي دی نه ته کې موږ هم مسائل دي زمونږه ترګر بیا ټوره ترګر دا خو منګرای دا کنه دا غور سره وورای دا منګرای دا لیکن زمونږ دا مسائل ډیر زیات دي زمونږ دی رول مسائل ولي اول نه او بخای چې کوم دی نو دا بجلی شو یو شی شو بل شی شو دا بر بجلی چې زمونږ تندر اغل دا زمونږ کمزورای اندر اغل ښا دا زمون په کمزور اندر غړي غني مطلب دا دا ما موږ له منظور کړی زم په مغرا غونو منو سا غلي شو ګورم ما اوري د په خپل اوس دا سوال کرا خبره کنا او جا ګور ما تیز وای تیز او پتی دا ودا سوال کنا وا دا د مغرا غونو وا پتی دا وای چې دا د مغرا غونو وا کنا دا غور سره باور او نو دی بارا کې مطلب دا چې دا زمون غرونه دي او دا رول کوم ته ماټه ډالو لګي نو موږ رول هغه ځمنه باندې باندې موږ تاسو شهر نه کو بازار نه کو خاور اصل نو تم بالا وای کنه هیڅ کوم چې دا وته لوم ته مو داسې کړي وي بار خو په مزه وته باسانه وته باسانه وته نو اوس کې بر نه سوی انټیر راشي بر نه راځي دلته راځي نو موږ کې بیا ګاډي دقته بیا دی جله راځي او کا داسې بر نه کا تا خبرو کړتلو منګه جرات لو منګه روټي خوړ پاره ټایم کې اوس واپس وږي شو یو نو ام خدای به ډوړای به څه وځي روټ روټ نو وځي تمہارا خراب وځي منګه واپس وږي ما ته پته و لګی دا کنه چې تاسو له ډیر تکلیف شو په لارې ډیر زیات تکلیف ډیر زیات تکلیف تاسو نازک خلک ای داسي وړي چې تاسو لکه دا دی مې چې سره دې دا نو واسي بار ته ور ځات خدا سي علم دې ته ام خو جټان خلک موږ پاسو وا خپل دی په لکیو کنه نو منډه و ما کوم تاسو موږ لمو سره نه شي موږ چې تورګر ترالو موږ په دې مقصد رالو یو تورار مسائل موږ ختم کو مسائل خلکو ته وړاندې کو چې په دې باندې خلک غوړو کې دا مسائل ته ختم شي د موږ دا مسائل به دا چې ختمیږي لکه دا چې ما ته کوم خبره وکړه چې دا زموږ په دې رول باندې به موږ ختم شي په دې قربان به موږ ختم شي او دا خلک یو موټی شي دا تاسو ته پوښتنه دی لکه نو خو ما واو دې درکنه چې تاسو د دې مرسي څو زمنګ دا ټول یو قوم دی چې صفر قوم نه شته صفر موږ یو شی یو نه کنه سره یو پاسل دی چې صفر ښه نه غوري ول خو دا ځلې خلک راشي کنه نو یو ان پی ار شي بلې نه نه شي یو دا پلان کې خان دا بلې دا پلان کې خان دا دې خان نه موږ دې خې نه وو او بنیادی کار چې ما راکړل سره ما سه اوس ماري جی بنیادی کار زما دی رول نه مشال منګلا شړ مصرا وکړل ادا دا اوس ان دی ګان د دوی ویلا لګولې دا تا کوډ واچي کنه سفر خو مینه نه دی صحیح او دی موږ بیا هم دی هغه خلا خبرې لیکو هکا نور خلکو زبه هم خبرې کوي خو په هغه کې دا وایم دا وخت به ډېر خلک تا وخت دې وډونو خبر وړي چې موږ خلک راشي موږ وډونو یو سي او وي ته پته سره وړي آی خلکو ته دا وډونه تاسو نه یو سي تاسو بیا کار نه کې پټ شي وکیل دا دوی ته خبر کوما چې هغه موږ نو وډونه و شي بیا چې موږ لار شو یا به صحیح څه شو بیا به خو نشته هغه تللی په مانسیرا کې ناسې سو کوتللی په مرته کې خور کې ناسې هغه په شتل کې ناسې ځکه نه سلامونه خو په دوه لاسونو په دوه لاسونو سلام کې بخیرونه بیا کاغو وغیرہ دي چې کله مطلب یې کله مطلب یې بیا کاغو وغیرہ دي او چې کله مطلب ختم یې بیا کله چې مطلب ختم شو نو بیا خراب شو او کاکا دوی ته تاسو پیغام ورکول غواړي
دوله خدا سو پیغام ورکوم غواړم چې دا کار موږ له وکړې سړیا د دې رول د مثلا دا پیغام ولو تورغړ دا رول د دې تورغړ دا د منګړې رول دا کوي چې دا موږ له پوښتنې نو زموږ خوشاله ما کله سره وکړې دا یو زبردست او دا مثلا ویل زبردست زنده باد زمانی ډېر ډېر مننه